نوای کور نوای ژوند غټي ته د دیګر سره ونی سچ نغرینه کته کما ښه سمه ده ته صبر چې زه د سپیرا واخلم همونی سره څومره دروند وی خدای خیر کې دا څوک دی نږدې ده چې دروازه له بیخه را وباسي دا کارخانه نه غواړو دا کارخانه باید بند شي وی شهزه ته دا هغه ګورې دا سړیان ولې دومره چیغې وایي وی خدایه دا سال دی که دا خلک دننه راشي لوی جنجال به جوړ کړي ارو مرو به موږ ته ضرر ورسوي مه ډارېږئ هېڅ خبره هم نه ده غلي په خپلو ځایونو ودرېږي او کارونه مو کوي هغوی هېڅ هم نه شي کولی څنګه ونه ډار شو ته نه اورې چې هغوی ډېر په غوسه دي تاسو خپل کارونه وکړئ زه ځم چې وګورم څه خبره ده چېرته ځې شازې ودرېږه مه ځه هغوی ډېر په غوسه دي داسې نه چې خدای موږ را په تا باندې وار وکړي غوټۍ رښتیا وایي مه ځه شازې داسې خو نه کېږي چې لاس تر ځنې کینو او د هغې غږونه او چیغې واورو پرېږده چې لاړه شم ور سره خبرې وکړم چې دا دومره خلک د څه شي لپاره راټول شوي دي